په شونډو کې د سمړاوي خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه، پیري دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه، درخم دې په روپو باندې بدل که زور کم شو، ژوندی اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. ډېر ښه یاره، ډېر ښه دی. درخم دې په روپو باندې بدل که زور کم شو، ژوندی اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. ډېر ښه دی. زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم، زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم، زه په هر اتڼ کې ځان زری زری کم، د زخمونو څادر واغوندم سملم، د دردونو سترګې پټې کم وده شم. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازه خان یم او دغه شعرونه د استاد صابر صیب وو. سال مازدیګر بس چې تاسو منیر بنیری ولیدو او مختار حیران هم ولیدو، دیناوت خان هم ولیدو، نو بالکل د وصال مازدیګر په بنیر کې دی، د بنیر په دنګو غرونو کې دی. راغلی یو ډېرې دوه نیمې میاشتې 3 میاشتې فس د یو ملګري سره د منیر سره مناستې را جوړ کړی دی. مونږ یو بل به ووینو، دغه جمع هم بیا را روان دی او بیا د موټرسایکل لارې وي، نو دغه لارې بیا سختې وي، یخنې شوي هم وي. نو مونږ ویل چې دغه جمع راځي، نو د جمع نه به وړاندې بیا به بارانونو کې په دغې یخنۍ کې به راځم. دلته زمونږ د دغې ملګرو حجرې هم شته دی او په هغې کې بیا دغه د اور انګیټۍ هم لګولي وي، نو د هغې ځان له یو خوند دی او د سړي په ذهن کې چې د حجرې څنګه تصویر جوړیږي، نو هغه بالکل په هلته بیا مونږ ته میلاویږي. انګیټۍ لګېدلې وي، یاران دوستان ګیر چاپېره ناست وي او ګپې شپې لګو. الله دې وکړي چې زمونږ داسې بېلالچه ملګري ډېر شي چې د یو بل په درد دردمند شي او د یو بل په خوشحالۍ خوشحاله شي. نو راغلی یم، خاموشي ده او منیر بنیری راته وویل چې نیازه خانه ګورې دغه انور په څو ساعتونو کې پناه کېږي. نو بالکل منیر به نوي نوي شعرونه لیکلي، مختار حیران به ورسره لیکلي وي، نو دوی دواړه اورو، د زړه نه اورو، د منیر په دنګو غرونو کې اورو. نو راځئ چې په شعر کې واورو. سلامونه منیره. وعلیکم سلام. دله ورکړه نیازه کوئ چې زه به یوازې پاتې کېږم، دا مې یاد ساته، زه به یوازې پاتې کېږم، دا مې یاد ساته، او خیر دی جانانه ته د خپل مې خپل آباد ساته. زه به یوازې پاتې کېږم، دا مې یاد ساته، خیر دی جانانه ته د خپل مې خپل آباد ساته، او زما بیخي تا سره نه کېږي اوس کور او کلی، زما نه پاتې خو زه الله دې خاط ساته. ډېر ښه شعر دی یاره. مننه یاره. زه ورته نه وایم مړ به شمه نه به وکي، زه ورته نه وایم مړ به شمه نه به وکي، داسې به څوک پسې ور ولېږم چې ښه به وکي. زه ورته نه وایم مړ به شمه نه به وکي، چې داسې څوک پسې ور ولېږم چې ښه به وکي. دا ورته ووایه چې تا غواړي د زړه دې غواړي، دا ورته ووایه چې تا غواړي د زړه دې غواړي، زه پسې زړه خورمه که راغی نو مزه به وکي. مننه. او زما په سر چې ورته کومو خلقو لمسې کړي، زما په سر چې ورته کومو خلقو لمسې کړي، جانان به راشي مړه دا ټوله قصه به وکي. مننه. زما په سر چې ورته کومو خلقو لمسې کړي، جانان به راشي مړه دا ټوله قصه به وکي، او ځان سره یې راوله او ستا سره واپس دې لاړ شي، ځان سره یې راوله او ستا سره واپس دې لاړ شي، خو صرف زموږ د ارمانونو جنازه به وکي. ځان سره یې راوله او تا سره واپس دې لاړ شي، خو صرف زموږ د ارمانونو جنازه به وکي. زما زړګیه ما ته مه وایه چې پاتې یې که، زما زړګیه ما ته مه وایه چې پاتې یې که، یقین مې نشي چې زموږ کلي کې شپه به وکي. ډېر ښه. شونډو کې د سمړاوې خندا کلی لراوړه، په شونډو کې د سمړاوې خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه، پیري دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه. ډېر ښه دی یاره، ډېر ښه دی. په شونډو کې د سمړاوې خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پرېښوه، پیري دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه، درخم دې په روپو باندې بدل که زور کم شو، ژوندی اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. درخم دې په روپو باندې بدل که زور کم شو، ژوندی اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. او دغه څو شعرونه به درته نور ووایم چې
یو تا په دواړه مخه ښکل کړم فی سبیل الله والله که په 1 کروڑ یوه مچکه ورکوم بېمینې خلک هم په ځان له ټقه کړم مین ګزار د زړه په سر لکه لټکه ورکوم او د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله دی په مفتو کې هلکه ورکوم ډېر ښه دی یار د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله دی په مفتو کې هلکه ورکوم لقد حلقنا الانسان فی احسن تقویم زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم ډېر ښه دی یار لقد حلقنا الانسان فی احسن تقویم زه ځکه هر انسان له غاړه کلکه ورکوم ډېر ښه دی یار ښه مست خمار مې ساتي پروردګار مې ساتي ښه مست خمار مې ساتي پروردګار مې ساتي د ډېر غربت باوجود ښه سم سینګار مې ساتي مور مې چینه د دعا لکه چینار مې ساتي زه ډېر لوپر سړی یم سپینګیری پلار مې ساتي ډېر ښه دی یار مور مې چینه د دعا لکه چینار مې ساتي زه ډېر لوپر سړی یم سپینګیری پلار مې ساتي جار مې له خویندو ورونو په 1000 مې ساتي ډېر ښه دی یار ای د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نشي ای د سترګو د جنګونو عادت یاره د نیزو او تورو جنګ به دې خوښ نشي د شیشو په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي جار د پویو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نشي ډېر ښه دی یار د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لوی شویه دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي جار د پویو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنګ به دې خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي ډېر ښه دی یار منیر جان تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي په سیرات مستقیم روان ته وایه منیر جان لوفر لپنګ به دې خوښ نشي ډېر ښه دی یار ډېر ښه غم را له زړه سل ځایه ریبلی دی زه به هیڅ چرې په خندا نه شم او ته خو الله ماله پیدا کړی مړ دې شم جانانه چې ستا نه شم ته خو الله ماله پیدا کړی مړ دې شم جانانه چې ستا نه شم او که څه نشه را باندې وکړه خو وکه څه نشه را باندې وکه خو پام کوه بیخي په هوا نه شم ډېر ښه دی یار بیا ووایه وکه څه نشه را باندې وکه خو پام کوه بیخي په هوا نه شم او 2 شعرونه دغه دي چې لا تر اوسه د زړه نه وتی نه یم ما ته اوس هم ستا په سترګو کې ځان ښکاري د شرابو د نشې کمال ته ګوره ازمري به درته هم ګیدړان ښکاري ډېر ښه دی یار لا تر اوسه د زړه نه وتی نه یم ما ته اوس هم ستا په سترګو کې ځان ښکاري د شرابو د نشې کمال ته ګوره ازمري به درته هم ګیدړان ښکاري بلکل بے بنگو بے شراب نوشیو میں نشه کړې کنه جینې د مینې په سبق مې آموخته کړې کنه جینې د مینې په سبق مې آموخته کړې کنه تا د خبرو او سندرو سپارې زده کړې مانا دې مینه زده کړه مانا دې ټپې زده کړې ما ستانه ډېر دروغ رښتیا او بهانې زده کړې یستنې شوې جینۍ بیا مې راستنه کړې کنه جینۍ د مینې په سبق مې آموخته کړې کنه بے بنگو بے شراب نوشیو میں نشه کړې کنه جینۍ د مینې په سبق مې آموخته کړې کنه جینۍ د مینې په سبق مې آموخته کړې کنه تا د خبرو او سندرو سپارې زده کړې مانا دې مینه زده کړه مانا دې ټپې زده کړې ما ستانه ډېر دروغ رښتیا او بهانې زده کړې یستنې شوې وړې بیا مې راستنه کړې کنه
جنې د مینې په سبق مې یا مخته کړې کنه ډیر ښه دا قضیه نو نور راته نه دی. ډېر مننه منیر او مختاره چې د منیر په دنګو غرونو کې مراته دومره خواږه شعرونه وي. یاران یا ځکه ستام ډېره مننه او د دیناوت خان هم ډېره مننه او بس بندوم. ستاسو د ټولو مننه خو د منیر نه